बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम सार पखैर पखबर यो नज़र के ज़ेम साजिद टकर खबरों बानी तजिए तबसरा पारा मुसरा मौजूदी सीनियर तजियाकार और नुमोड़े सहाफ़ी मोहम्मद इरशाद से कतुन को द इरशाद सेब पखबरों बानी नजरे तबसरे व तजिए पल बराजू खुदागन उलांदी यो नज़र अचू द मशरक अखबार पर ननैनी मुहिम सुर्खियान बानी मुसरा द मशरक अखबार पर सरपान बानी लुम्बई खबर दे लोए खबर दे द नैब दुआम छापा हम नाकाम शविदा लाहौर हाईकोर्ट द शाहबाज शरीफ द गिरफ्तारे गिरफ्तारी आगा उदरवलदा दुआम खबर दे मुसरा लोए खबर दे मुहिम खबर दे वफाकी वजीर इतलात फवाद चौधरी वाई चिकल हम प करप्ट खलको बदउनवान खलको बान लास वाच वलेशी नुब्याद पार्लियामेंट और द जमहूरियत रुस्तो अगुई पटेगी मुहिम खबर दे खबर बगदू इरशाद से तो दी तजिया तबसरा पिताउसरा शरीकऊ दरेम खबर दे मुसरा द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी वाई का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दम नो नो द ट्रेन मार्च लवजबा द वजीरानो चगे नवते बल खबर दे मुसरा गवादर के तरहगरो हमला शुविदा चिपके दुआ सिक्योरिटी अहलेकार शहीद शिविदी अवयो जो बल्ले बल खबर दे मुसरा मुहिम खबर दे दिनरिवाल डगर खबर दे द तालिबानो द मुजाकिराती टीम था असांतियावे और कौलो बांधे अमरीका द पाकिस्तान शुक्र गुजार द खबर डेर दात मुहिम दे गुदुबा इरशाद से पता चित दे खबर परशा सदी बल खबर दे मुसरा अफसोसनाक खबर दे द बी आर टी लवजे तेरह रज यव जनाना द बी आर टी द डगर लवजे आगा पहाक रसेदले दाद दे सरा सरा बल खबर दे द बी आर टी पाड़बान स खबरों गर्दिश का वो मतलब दादे ददे दरवाजे द जंगले ना बल तरफ्ता स्टेशन ना बल तरफ्ता खुलावी की खो शौकत यूसफ़ जैसे वाई छे वजीर इतलात थे अगवाई छे दरवाजे द्वार पले दी बल खबर दे मुसरा सर्विसेज ट्रिब्यूनल अतात या डॉक्टरान चिकम देनो द मैनेजमेंट कैडर ना बाहर विस्तली दी बल खबर दे मुसरा मुहिम खबर दे छे कम कपनियाँ ने अगुई दवाया निगरानी करी दी नुदागुई खिलाफ द क्रैकडाउन फैसला शुविदा हुकूमत पा द द्वि खिलाफ चिकम देनो कानूनी गामुना पोर तकवी बल खबर दे मुसरा मुहिम खबर दे द सियासी डगर खबर दे खुसूसन द पंजाब हवाले सरा खबरों ने दी छे द पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून औ काफ तरमंजा दरपर्दा मुलाकातों ने शुविदी और दगा मुलाकातों के मुख्तलिफ किस्म खबरें शुवी दी द शाहबाज द हमजा शहबाज शरीफ और द मूनस इलाही तरमंजा और मतलब दादे छे के देशी पंजाब की द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत ता उस मुश्किल अगारा मख्तश बहरहाल खबर बगदू इरशाद सेता छिपर शाह सदी और द्वाड़ जमातों ब आया पदे की कामयाब शियो कना चिखपुल हुकूमत जुड़ के द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत वर्जवी सर द नैब दुआम छापा हम नाकाम शो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दाद मुंख कम नन सोन खबर नदी सियात सियासी खबर ना दाटो यो बल सर जे कम दे लिंक दी दादी यो बल सर जे कम दे दी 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 ताल्लुक दे ठीक अब यो रजमख के हम दने टीम तले उद हमदा शाबाश पकोर बने चापे वाले दा पादा आगे गिरफ्तार है दा पादा जी खो आगा बिया आगे टीम वापस लाड़ो गिरफ्तारी हो अदालत आगे तक फैसला वागा खो ले शो आगे वापस शो आगे नाकाम शो ठीक पदों ब्या तलियो पदों जे कमजे मतलब लग काफ़ी द मुस्लिम लीग नून द वर्करानो द नेबल टीम मीन्स के जगम देनो चिकम पुलिस हम तलियो पुलिस दान सा जगम देनो अंदर पाया मोड़ ले वे पूरा तैयार है ना सर तलियो बड़ा उड़ूबा हाँ जी खुद मुस्लिम लीग कारकुनान आगे के मजाहमतों को बिया जगम दे लाहौर हाई कोर्ट द हमदा शाहबाद गिरफ्तारी चिकम ने अगर सबा और पौधे अगर जंडो ले जाए हुक्म में कड़े सबा और पौधे बागाई खाजी अन्न गिरफ्तारी की सही जी प्या मतलब लगा गए चिकम अगर कम एप्लीकेशन मुकड़े दागे बाकायदा समाज पर की गई वकी का द यो किस्म लस्ट आर्डर दे के दा तो सी ओ को टिक दा कहीं नो सब्या बन गिरफ्तारी ब्या बन न गिरफ्तारी और कहना मतलब लगा तो सी उन्होंने अदालत में ब्याह बेला खबर है ठीक द मतलब लगा जिस सिंह तासो द दग वाला खबर ओकड़ा शात बैक पेज माने दम मुझे कम खबर दे दम ने चलाई द हमदा शाहबाज जी जी द मुलाकात नो द चापी और दा नेब द कारवाई ने द आगे ने जे कम ने पबल बेल लगे के जे कम ने फ्रेम के दा नशी कतले द हम द आगे द कई सदा ठीक द कचे लका पी मिलन जे दा तोर लगी इल्जाम जे दा सियासी मकसदों न पार इस्तेमाली बिल्कुल द मतलब लगे सियासी मकासद द पारा यो को मतलब लगा द नेब या सब आधा पौधे नो इदारे हम जेकम दे मुंगा पदे के कोली शो जी जे द पानामा केस जेकम हो आगे के सलोर सवा शपक देश
پاکستانیانو بالکل جی پاکستانی نمونه خلی دو پاکستانی خلکو نمونه جی او دا کیس اورله ډټول نمخ کی سراج الحق سپریم کورٹ تا ٹھیک سر سپریم کورٹ په هغه کې یو جې کم دینو د شریف خاندان روشت کو جی د هغه خلاف چې کم دینو فیصله وکړل صحیح او دا سه فیصله وکړه چې مطلب لکه په تاریخ کې دا هغه مثال نه چې کم ډېر کم ملاوی صحیح یعنی هغه د پاره جی آی ٹی جوړه کړه په جی آی ٹی کې بیا حساس ایجنسیانه بیا هغه نه پس چې کم دینو یو احتساب عدالت تا حکم جی احتساب عدالت تا دا چې کم دینو هغه د پاسه یو د سپریم کورٹ جج چې کم دی د پاسه د مانیټرینګ جج مقرر کړي دی په دا مانیټر کوي جی نو دا د دې چې کوم دی مطلب لکه مثال په دغه کې او بیا د پاو نشته او لیټ شو پوره خبره وي پوره چې کوم دی مطلب لکه یو ټایم فریم ورکړو چې شپږ میاشتې کې بدن نه چې کوم دی دا فیصله کوي ٹھیک ده سر ته پاکستان کې په لکونو کې سونه دي جی د غریب خلکو چې هغه ځانه چې کوم دی په عدالتونو کې چې کوم دی رغړیږي جی او هغه د ماته د عدالتونو د کرپ د اهلکار او د لاس چې کوم دی نو بل جیدادونو نخلاص شو بالکل سر هغه ته چې کوم دی نو مطلب په کپاغه کې چار ټایم فریم ول نه کو دغه یو مخصوص کیس چې کوم دی نو هغه د پاره شپږ میاشتې ټایم فریم چې دا پدې کې چې کوم دی دا به دغه کوي او بیا د هغه د پاسه د سپریم کورٹ جج چې کوم دی نو ناس جی نو دا ټول خبره چې کوم دی ټول انرژي او قسم له پاغه باندې په دغه یو ځغه باندې وا ښه جی نو دا مطلب لکه بیا د 306 د کیس کسانو کې دا یو کیس جی جی انو څه شو ٹھیک پاری با دے سوسو دل مطلب لگا دغه لاړ سراج الحق کی کم دے غی بیام لاړل چې مطلب لگا دغه کیس هغه کم دے نو په سرخانه کې بداتې دي صحیح او پاری کې کم دے نو جسټس اجاد الحسن چې کم دغه بنچ سو نه غوښه نه په اختیار دي چې هغه څه کوي هغه کوي دغه شوی نوټس شي وی دی پکې ٹھیک ته جی بیا هیڅ نشته ده دغه چې پاری کې بیا یوازې د مسلم لیگ نون خلق نه دي هغه کې چې کوم دي مختلف خلکو د پټ پی ٹی آی خلک هم دي پکې نورم ډېر خلک دي صحیح جی نو دا خبره چې کوم دي کنه جی دا چې کوم د نیب چاپی دی دغه دي دا د پاره نه چې کرپشن دغه دي پښا باندې سیاسي مقاصد صحیح جی او دا کسینګ چې دا د ډېر دا خبره کیږي جی چې دا مطلب لکه د مسلم لیگ قاف یې کوم نه هغه لګیا دي خپل کوم نه هغه پرېشر شي په حکومت باندې ښه جی او دغه د ډیمانډز ورستروزه سی واکې علي کې کوګو د هغه چې کوم دی نو 100 سیټه دي 100 سیټه دي هغه حساب قدر جوسین ډېر زیات هغه خپل دغه غشت دي ټیک خو چونکی دا وخت هغه چې کوم دی نو یو داسې پوزیشن کې چې بلیک میلینګ پوزیشن کې دی هغه چې کوم دی نو فیصله کون حکومت چې کوم دی ډېر فرجای حکومت نه بالکل په صابون ولاړ حکومت ته صحیح جی ٹھیک او ډیلیور کوي هم نه ډیلیوري خو کوم دی نو هغه خو بل خبره ده چې هغه ډیلیوري چې کوم دی نو ډالر کوم کوګو د قیمت صحیح هغه اورستوره چې کوم دی نو مطلب لکه خيجي نان سټاپ دی ګنه جی او پته چې کوم وخت بعد روان دي به چې حکومت داړه نه کوم دغه راځي چې را کریک ډاون کیږي چې په مارکیټ کې نور مفادات افریق خوريږي صحیح جی اورستوره چې کوم دی مهنګای چې کوم دی نو هغه د کوم دی دلال نه هغه هغه یو بل خبره ده صحیح جی نو ته مسلم لیگ نون او قاف چې کوم دی په سیاست کې چې کوم دی نو دایمي دښمنی او دایمي دوستي نه وي جی عمران خان په ویشه د شیخ رشید بده چپلاسی مونالم صحیح هغه دغه چې کوم نه هغه دغه د سړې دور بللې ان کې هم سره کې دې شی او ویل چې کوم نه هغه د شتګر دوه هغه چې کوم دی نو مطلب اوس هغه وی چې الیکشن به کوم دی نو صحیح دغه یو دې بکو د بشمیر چې کوم نه واقعیت یو خبره نه ده جی لوټه نه بغیر چې مطلب دا که ابسولوټ میجورټي د موږ ځان له موږ اپوزیشن کې بکینو او بیا چې کوم دی ځانګړي ترين جاد به لوټه راوړل هغه به کوم دی نو دې کې مطلب لکه دایمي دوستي او دښمني نه وي همدا پر ولایي چې کوم دی چې کوم د پنجاب اسمبلی سپیکر دی جی جی دا وی ټول هغه ډاکو دی هغه چې کوم دی تل کینول دی اوس هغه چې کوم دی مسلمان دي نو هغه یو خپل کارت چې کوم دی نو هغه کړی دی په زول دی جی او دغه ته داور کړی دی چې دا مطلب لکه تاسو دلته پنجاب کې حکومت ټاپل کې جی د پی ٹی آی او قاف لیگ نه دی چیف منسٹر راشي تاسو جوړ کې صحیح جی اصل صورتحال دا چې مطلب لکه زموږ وجوده چې کوم منظرنامه ده کنه په هغه کې پنجاب پاکستان د پاکستان پنجاب دی صحیح چا چې پنجاب دی هغه چې کوم دی نو بالکل حکومت د نواز شریف په شان خو مطلب لکه دی و نه کړل کنه چې په هغه ته دور کې چې کوم دی نو دلته دی صدا سي میجورټي نه و خو زیات سیټونه دی راغلي نواز شریف په پرېګ دي دی حکومت جوړ کې حالانکه مولانا فضل الرحمن ته بار بار ویل چې ما پرېګ د حکومت جوړو مو جوړو لې شو د پاسانتیا جوړې دي شو ځکه چې
په مرکز کې چې حکومت آزاد ټول اخواته دی او بیا په کې ټول پړم کیږي هغه اخواته دی بالکل آسان و خو هغه پر نه خودل ٹھیک دلته اکثریت چې کم دی نو د مسلم لیگ نون راغله په پنجاب کې خو دغه باوجود چې په زور د بدرسته د چنګیز دین د جاس په ذریعہ باندې هغه الته پنجاب کې حکومت جوړ کړه چې هغه وی چې د پنجاب د حکومت نه بغیر موږ په مرکز کې حکومت کولې نشو کولې نشو صحیح جی او هغه چې ار سنگ جی په پنجاب کې چې کم دی د پی ٹی آئی حکومت پکار دی ٹھیک جی نو هغه د پاره چې کم دی هر هر باشه کم دی نو جائز ناجائز ټول هغه استعمال شو جی ہاس ٹریڈنگ بدترین چې کم دی د ٹریڈنگ نو دا هغه چکر چې کوم دی کنه اوس دا دواړه خو خراب هم پکې ونه کتی چې څو وروړه بالکل معاملات چې کوم دی دغه صحیح جی اوس دا چې کوم دا نیو اپیسوډ چې شروع شو دی چاپو دا دغه دا هم دا هغه پرشر چې کوم دی په یو بل باندې مسلم دی نو هغه لخت خپل کارت استعمالي او دی چې کوم دی نو دلته چې کوم دی خپل په دې طریقه باندې پرشر استعمالي دی نیب صحیح جی نیب هم چې کوم دی یو ټول دی هغه دی کې شک نشه چې هغه چې کوم دی نو مطلب لکه دا احتساب چې کوم دی احتساب کو خو ما چې سنگ چې سلو سو شپک دی چې کوم دی او سپریم کورٹ پیلې چې دا چې کوم دی نو سولی د اختیار دی چې دی چې کوم دی نو په دې معاملې کې صحیح لکه سر قوم دی په هغه خوشفهمه کې نه چګنی پیسې به راولې شي نه پیسې سلو سلو شپک دي کسانو خلاف سو شو نیب چات سو دغه وکړه صحیح هیڅ څنګه نه شوی کنه نیب داسې واقعي خیر جاندار وي ٹھیک کسی څنګه داوی کیږي مې به په کار چې پاناما کې سی واده جگم دي دغه کې نه وګن جی دلته مطلب لکه دغه دې په لون جگم د دې کیس کې د لاور های کورټ ته فیصله راغله جی جی نو عمران خان دا لخت نو ټویټ او شو چې دا مطلب لکه دلته چې کوم دی نو امیر د پاره عدالتونو کې یو پیمانه ده او د غریب د پاره بل پیمانه ده جی جی نو مطلب لکه چې دا سره چې کوم دی نو د فیور وکړي شو بیا شابه شریف هم ډېر ښه جواب ورکړ ٹھیک چې هغه وشي بالکل روز د تاسو سره متفق یم په دې معاملې کې ٹھیک د غریبانو کورونو خو چې کوم دی هغه روغ لیدل مالیا میټ شو او د بنیګالا کورونو چې کوم دی نو محلونو هغه چې کوم دی ریګولرایز شو صحیح نو دا عدالتونو واقعي دغه چې کوم دی نو ٹھیک فیصله کوي صحیح نو دا زما خیال چې دا ټول چې کوم دی په شابه باندې د سیاسي مقاصد د پنجاب چې کوم ډیولپمنت روان دی دا هغه دی کې چې کوم دی نو پر شای ټول سیاست ته لکه سره بالکل دا کې د سو کوم د دانه و چې تا چې کوم دی نو مطلب لکه واقعي د حکومت چې کوم دی د کرپشن د ختمولو صحیح جی سر د دې سره اراده شته یا چې کوم دی نو د پروګرام دی لکه چې سونه چې مطلب لکه دغه خبره ده چې کرپشن چې کوم دی هغه خلک چې چا باندې کرپشن نظاماتو چې کله دی خوان بیا صفه سو ته بیا سم نشته صحیح سر هم د دې حواله سر ماشاءالله ستاسو چون کې بلها یو ایکسپیرینس ته تجربه لري او خصوصا په دې سیاسي چارو باندې سګنې سبا د قدګل رز دنو شهباز شریف به حمزه شهباز به گرفتار کړي شي کنه خبره به پکې وشي داسې ایکسټنشن به وشي سوې حالات مطلب دا خو د عدالت دغه د عدالت دغه باندې مونږ چې کومه قباله ده تفسیر چې کومه کم کنټمپټ اف کورټ کې راځي خو د دې کې مخکې فیصله شوې دي او زیات تر امکان دا چې راشي کې دي چې کورټ تاړه نه ریلیف ملو شي بل مطلب کوم ګوګل کنجه سر فواد چودري والا خبر ده چې دا بدونوان دغه باندې چې کوم دي نو لاس چې څوک پاسو شي د پارلیمنت او جمهوریت نشانه پشا پټيږي نو هغه کوم ګوګل هغه یوازې په پوزیشن باندې دا فارمولا فټ نه راځي صحیح په حکومت کې هم داسې بشمه د خلک دي چې هغه چې کم دی نو دغه خلاف د بشمه د کیسونه دي او استاد تدین چې کم دغه داخل واقع د یو وفاقي وزیر باره کې چې هغه انتهایی لږ مده کې د هغه چې کم دی نو اساسي هغه یو کرب روپو تسل عرب روپو ته چې کم دی نو هغه اوهو رسیدلې دي ښه جی په ډېر مختصر موده کې صحیح هغه داسې کم کاروبار وو جی یا کم هغه داسې د الادین دی واغه ته ملو شوی وو صحیح چې هغه د شپې چې کم دی نو د هغه او د هغه د فیملی د اساسو چې کم دی نو هغه هغه حجم چې کم دی نو د کروڑونو لاړه وغه دغه تور رسید کربونو تور رسید کربونو تور رسید صحیح جی نو دا مطلب لکه خبره کېدلې چې د ډېر سوره مخه هډې ګرم ماګرم دا دغه کېدل چې جی جی بس د په مړی کې پړې شو لواله دی ٹھیک کله کېدو ولا دي جی خو بیا کوم ګو بیا مکمل خاموشي دا غړخته ٹھیک نو دینه دا پته لګی چې دا چې کوم معاملات تینو اغه احتساب چې کوم نه اغه سلیکټ
احتساب دی کنه دغه نه دی ټول د پر اکلاس د پورت چې کومه مشرف هغه کومه ټرم استعمال کړو کنه هغه نه دی نه دی د نیب چې کوم مطلب لکه کوم مقاصد د پاره جوړ شي او مغه مقاصد د پاره د حکومت هم لګیا دغه استعمالي صحیح او د حکومت چې کوم نه دی سره کولابوریشن دی نو ٹھیک ہے اپ پوزیشن کم نے فاسٹ چودی دا گے رقم کڑو صحیح تو دی مسلسل جے کم دینو دا پرشر غزول دا پارا یا جے کم دینو مطلب لگا خپل سیاسی مقاصد دا پارا جے احتساب دا نارا جے کم دینو دا استعمالی ٹھیک جے کم پورے مطلب لگا ددی جے کم نے مفاد دے سا جواب بستئی اگے بچاپے مقدر رقم کئی کنه چې کله کرپټ خلک جے کم دے دا وګو پیپلز پارٹی کې جے کم خلکو واغي باندې کرپشن چارج جے چې کله پی ٹی آئی کې شامل شو دا گی دغه شو ډرای کلیننګ شو صحیح ته سم بیا چاونه ویلې بالکل نو دا ټول خبرې دي زموږ سیاست کې دا خبرې چې کوم دي دلته کیږي صحیح بالکل کتون کو ارشاد صاحب ډېر خپل اند کړه چې مطلب دا دي چې سه هم روان دي نو پر شای سیاست ته او مطلب دا چې د ډېر وخت نه هم دغه کیږي بهر حال چې ملک کم طرف ته روان دي نو پاغي کې تقاضا کیږي چې را دا عقل نه کار واخستې شي د پوهې نه کار واخستې شي ځکه چې د ملک د ترقې لپاره سیاسي استحکام هغه پکار دی بل خبر دی موږ سره د پیپلز پارټۍ حواله سره بلال بټو زرداری پاکستان پیپلز پارټۍ چیئرمین مهمه خبره کړې ده د خپل ټرین مارچ حواله سره او دا غوي د وزیرانو حواله سره چې کوم د وفاقي حکومت دی دغه با ارشاد صاحب تک دو ځکه چې ټرین مارچ تک یو خو حکومت وې چې ناکام شوه دی نو بلخوا پیپلز پارټۍ دا ولري چې هغه یو کامیاب ٹرین مارچ تھے شاد صاحب تو خبر ہوئی تجزیہ اخلوق وقش بڑے شانتی دمے چرتا دے مسلم جی کتن کو په خبرې نظر کې یو وار بیا هر کله ل دمه وړاندې مونږه خبره کوله چې کم صورتحال دی سیاسی او د نیب چاپی دی او بیا مونږ ویل چې د بلال بټو زرداری چې کم بیان دغه پر وزو خو یو زمینی غوندې پښتنه ده د دقیقو منو خبرونو حواله سره غډر مهمه ده زه غواړم چې هغه هم سرته کید سر یو شور جوړ شوی حکومت داول لري او تاثیر ورکی چې غنی حزب اختلاف خصوصا پی ملن دی ډیل غواړي د دې نیب چاپو سره د اغه تاثیر زایل نشو چې ګینه مطلب دا ایس خبره نشته ځکه چې حزب اختلاف وي مونږ ډیل نه غواړو حکومت اغه خو چې کوم مطلب بار بار دا خبره کوي چې اغه ډیل غواړي جی دا مطلب لکه دا د حکومت د نن یو خوف چې اغه په ځل کې کوم ناس کنه کوم خبره چې کیږي چې دا داسې ارینجمنت بوشي جی جی ځکه چې مطلب لکه اوس دا خبره کولاو کیږي چې د ست توقعات چې د حکومت نو جی هغه چې کوم دي نو هغه پوره نشو دی هاف فیل ټو ډیلیور بالکل هغه چې کوم دي نو په ټول نقټه مسله چې کوم دي هغه ماشی ده ماشی ده بالکل او هغه چې کوم دي نو وسم چې یو هغه چې کوم دي دا سوشل میډیا باندې خو مختلف لطیفې چې کوم دي نو هغه خلک پدې دي کنه نو یو لطیفه چې اده ولګل شي دا انډیا باندې پکاره اټم بم موږ استعمال نکو ټیک تاسو د څه بندوبست کو چې صدو ما د غي وزیر خزانه شي انډیا په خپل تباہ شي په خپل بناکام سره مطلب لکه اغا چې کم دین او اغي د مسائل اغي په خپل په مسائلو کې گیر اغا چې کم توقعات دا غي نو وغه پوره نشو صحیح جی تش چې کم دین زه څه خبره کیږي چې دې ته بیا د اوړه ګران شو جی نواز شریف کرپ نواز شریف کرپتے زرداری کرپتے نور معاملات چکم دے ملک ٹھیک نہ دی نواز شریف کرپتے دغه مطلب لگا سوال چکم دے چڑھاؤ جواب چکم دے نو بشو والا خبر ہے ٹھیک بس دغه یو سیس چکم دے دی نے بولے دغه خو کرپٹ او او جی او خلکو چې کوم دې مون بدو مونږ چې خلکو تاسو له خلکو د کرپشن تنګ تاسو له درک تاسو اعتماد وکړه ٹھیک تاسو وتا د دغه چې کوم دین د خپل داو کوه همالیا جوړ کړو ډیر لوی بالکل جی چې موږ چې کوم دین راشي نو بس موږ سره بونه ډالر به ورو بونه ډالر به تیل به روان شي او دې اوسې ته اته خلک بدل ته نو کوي لیټر به کوم دین تیل به نو کړو دا به خلک را دي جی جی او یو کروڑ نو کوي یعنی دا واغه موږ سره منسوبي دي او دا منسوبي څه شوې ایس منسوبه نو ایس من دغه نو ځوان کول چې کوم دین هغه بس په یو هو ها باندې چې کوم دین دغه کړي دي او هغه مختلف دغه کوي نو ڈیل چې کوم دین او شاید چې کوم دلته زمونږ اصل قوتونه چې کوم میټر کوي دا ایس مطلب لکه اوس اوپن سیکریټ ته ماشوم هم پدې باندې پوي کې چې دلته چې کوم دین او اصل
صحیح اختیار او واک چا سره دی صحیح جی نو دا خبره کیده چې مطلب لکه ڈیل یا داسې صدقه کیږي نو هغه به هغه خلکو سره کیږي ٹھیک ته جی او په هغه خلکو باندې بیا د دې اختیار نشته دی صحیح دي سره د نن یو یره یو خوف چې یره هغه خلکا دې سره چې ته ډیل ونه کی نو د دې هغه د نن خوف چې وکنو هغه هغه روت او اکسپرس په دغه باندې ډیل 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 هغه په دغه طریقه باندې بار راوته صحیح جی کومه پوزیشن مطلب دا د پیپلز پارټي خبره ده جی جی ټیک دا وخت مطلب لکه د هغه چې کم دینو په مرکز کې یا په پنجاب کې ادم په صوبه کې جګم دي په اسمبلیانو کې آغا نمائندګی نشته دي کم چې پیپلز پارټي خاصه و جی جو زمونږ د ملک کې کم دي سیاست ډېر مودا جی د 70s نو والا تر دې 13 الیکشن نو پورې جی د 2008 الیکشن نو پورې زمونږ دا دغه چې کوم زمونږ ملک سیاست آغا جګم دي نو د بوټو نتاوی دا صحیح دو فورسونو په ملک کې هغه یو ټوټل دغه دو فورسونو یو پرو بټو یا انټای بټو جی دغه چې کوم دین مطلب لکه پالیټکس پدې کې ډیوایډ پالیټکس پدې کې ډیوایډ ہو ها جی آی جی آی و اغم چې کوم دین بټو مخالف بټو یس قوتونو ټول سیاسي جماعتونو راځم شو کو نور هم دغه اتحادونه شو نو زمونږ دغه چې کوم دین ډیر کوششونه دا کېدل چې دا پیپلز پارٹی مائنس بٹو جی پیپلز پارٹی دا یو لاکھ خوش کم دا یو خوب ہوگا نا بالکل داغه نه بعد مختلف ڈکٹیٹران دا کوشش ہو جی پیپلز پارٹی مائنس بٹو ٹھیک اگے کی کامیابی ہوتا ملو شوا جی بٹو فیملی دا پیپلز پارٹی نه جگند بار شوا ٹھیک خود بٹو نوم جگند دا پیپلز پارٹی نه بار نہ شو بار نہ شو صحیح پر سندھ کے بٹو اوس هم ژوند دی بٹو بابا مزار چې کوم دی نو کوم پورې دی ٹھیک نو هغه سمبود مطلب لکه کافی د دوه پاسانتیا سره د انټیریر سن د پیپلز پارټي صفایا کول صحیح دا چې مطلب لکه شامه محمود قریشی لاړ شي ګټکی کې مریدان راځم کې جلسو کې دا جلسی ملسی به کوي او پیپلز پارټي چې کوم دی الټا ډیفیټ کول چې کوم دی نو هغه ډیر زیات مشکل لی جی بل دا چې مطلب لکه دا چې کوم هغه خبره کوي جی زموږ چې کوم معاشي حب دی هغه کراچی دا سندھ دار الحکومت تے او پسند کی جگہ دین پیپلز پارٹی دا جی بالکل دور پسند کی پیپلز پارٹی وچ حکومت جوڑو نو عقبا دا ایم کیو ایم جگہ دین محتاج بو جی یا د نور گروپون محتاج دا لغی چې کوم دی خپل یواز په ځان باندې حکومت جوړ کړ دې دومره هوا کې هم وي دومره دغه کې کوم دی خپل هغه امپروومنت کړي پسند کی کوم وګورو نو دا خبره کول چې دا مطلب لکه پیپلز پارټي سم نشي کولای دا ته خوشفهمي او خوشګماني ده لکه چې پیپلز پارټي مطلب لکه مونږ وګورو کنه دی ولک په دور کې چې کوم بدمنی شروع شوی و ٹھیک او هغه چې کوم دی نو دا وخت د ډیکټیټر د پاره یو درجه سره جوړ شوی و هغه چې کوم دی نو هغه پاري باندې قابونو منتلې جی نو کفي پیپلز پارټي یو ځل بیا که فرض کا هغه دغه وخت لاړ شي ٹھیک چې د حکومت ته ټف ټایم ورکول دی هغه د پاره هغه هر به استعمالول لی نو شاید چې به حکومت ته پاره چې کوم دي حالات پوران شي حالات بډې ورن شي صحیح جی بالکل کتون کو ارشاد صاحب ډېر خوله تجزیه وکړه چې پیپلز پارټي یو پوره وجود لري هغه کې چې کم بوټوئزم دی کم فیکٹر دی هغه ژوند دی خصوصي توګه باندې په سند کې سر راځو بل خبر طرف ته مهم خبر دی د غبرګ شهریت معاملې د وفاقي کابینې په ایجنډا کې شامل کړل شوی دی وفاقی کابینی اجلاس سے کم نے ناغا راغختل شوی دے خا جی نہم اپریل باندھے خا جی نو آگے کے جکم آگے کے مختلف دغدی پکے جی جو خود دا حکومت سے کم دے نو کمچے دا مختلف اٹانومس اداری دی دا کے سربراہان تقرری گئی جی اگرچہ اغم مطلب لگا یو فارمیلٹی دا ٹھیک باقی ڈیسائڈ شوی دا مخ کے نہیں خو خالی چکم دے ناغا لکه زمونږ چې کوم دی نو په پارلیمنت کې د قانون ساده لپاره یو ربل سټمپ په تور باندې صحیح جی بینه اجلاسونه مقام دغه څه بس مطلب لکه ٹھیک د عمران خان مخامخ د شاه جوړت دي چې هغه په او یو اختلاف وکړي اختلاف بوکی ٹھیک د ټول زیات ډیکټیټر عامران ذہنیت خو کوم دی نو هغه عمران خان د جا په کرکټ کې کوم دی نو خاچی ٹھیک د شاه خبره نه منل لګا صحیح نو سو تا جوړت کولی شي هغه کولم په دې هم پوهه دي چې ووټ خلکو مات را کړی هغه پویم نه د دې خبره هغه اظهار کوي جی ٹھیک کولو چې څوک وته خبره کوي لکه ته په قلال کې نه دا ووټ ته خلکو نه کړی دا بیٹ له خلکو ووټ را کړی دا مال خلکو ووټ را کړی صحیح جی ٹھیک هغه وای دا اظهار کوي دا نشي کېنه او حقیقت هم دی حقیقت هم دی او جی خلکو ور کړی څه کوم دی نو خجی ور کړی شوی دی بس پرېږده کنه نو خجی دې کې یو چې کوم دی مسله هغه د
د ډبل شهریت د دوه شهریت دغه دی خاجي دا په 13 کال دسمبر کې چې کوم دی د سپریم کورټ په دی حواله سره فیصله راغله وایي خاجي ٹھیک او هغه کې دا وو چې مختلف چې کوم دی سرکاري افسران تقریبا سره یو لسوا او شپاله سو کو دغه سره هغه چې کوم دی نو سرکاري افسران چې دا هغه ډوئل نېشنلټی دا ٹھیک سٹیزن شپ دے دا پاکستان شہریت ہم دے ورسا دا بل ملکم شہریت دے ہاں جی سر دو لسو نہ زیات داسی دے چے دا آقا افسران ناغ دی چے دا آغی خد چے کم دے نو آقا ڈول نیشنل ڈول نیشنل یا فارن نیشنل زی ہاں جی فارن نیشنل زی ٹھیک سر نو دا سپریم کورٹ اصل کے دا پا درے کیٹیگرائز کڑی او درے کیٹیگرائز کی دا دا کڑی یو آقا چے آقا ڈول سٹیزن شپ لدی جی جی یو آقا چے آقا چے کم دے نو پاکستانی نژاد و تمون گوی جی جی شوی دا پاکستان خو لکال شہریت د بارنی جو عدل ته کم دینو هغه ملازمت کوي ٹھیک ته جی او یو هغه چې کم دینو د هغه چې کم دینو خدي بارنی شہریت نو په دغه دغه کې بیا دا دغه شو ٹھیک نو بیا اوس کو کابینه کې د سیمو شیران مشر سپریم کورټ دا فیصله کړو غن مغه ته سپریم کورټ دا فیصله کړو چې بای دا چې کم دینو دیتا دا فورن دیتا یو دغه ورکړی شي جی یو ټایم فریم دی ورکړی شي یو اپشن دی ورکړی شي یاد دی فورن نېشنلټی چې کوم دا غي نه لاس وینځي ادي پریک دی جی سرندر دی کی ٹھیک او یاد چې کوم دی سرکاري نوکرونو استفاګانی ورکړي ها جی دا خبره شی او په نو ادر اپشن بل اپشن نو ورکړي ها جی او هغه کې سپریم کورټ دا ویل چې دا چې کوم دغه دی دا مطلب لکړی لوی خیانت ته سرکاري ملازمت دوران کې دي فارن نېشنلټی واخلي جی جی مختلف دینو کې زموږ اصل ذات باندې کې دا فارن افس والا چې کوم بالکل خلکې بالکل چې ځاسه د پی ای ایم خلکې دي چې هغه لاړ شي بار پوسټینګ شي بسل ته بیا نېشنلټی والی چې کله ریټایرمنت شي نو بیا اډو راځي نه صحیح خپل بچیم چې کوم دلته شفټ کیږي دغه کې دی کوم بدل مختلف ادارو خلکې جی جی ٹھیک نو هغه دا چې دا مطلب لکړی زیات لوی چې کوم دینو جرم دی چې هغه چې کوم دینو د ملازمت دوران کې دي سټیزن شپ والی چې کله ریټایرمنت باندې شي لارشی ٹھیک ہے نو تا یو دغه ورکړو چې یا استعفا ورکړي یا د شریعت پریک دی صحیح او هغه کې اوسه پوره چې کوم دینو اس اونو شو تاسو چې کوم هغه زلفی بخاری والا خبر وکړ کنه جی جی نو زمونږ د عدالتونو هم خصوصا تیر دغه چې کوم جی د چیف جسټس ثاقب نثار چې کوم عدلیه وا جی جی دا هغه داسې ډېر متنازع فیصله کړې دي مثلا دغه چې کومونو د نواز شریف خو هغه چې کوم کېله بری فاند خبره کیدلا جی جی او د کله د بنګال خبره چې راغله نو هغه چې کوم دینو پورا هغه کمپیوټر دی نو سی ور کړه هغه چې په یونن کونسل کې خو کمپیوټر هغه د معنی کې نو هغه ته ایسو نو ون ویل په دغه باندې صداقت او د امانت هغه جوړه مولا کېد ٹھیک ته جی دغه سي دغه چې کوم دینو سپریم کورټ په کوم باندې اوسه پوری لګیا دی ډیمولیشن کیږي په مختلف قانونو کې جی جی په څو کو نو په تعداد کې چې کوم دینو کورونه دکانونه بلډینګونه چې کوم دینغه چې کوم انکروچمنت او هغه انکروچمنت داسې انکروچمنت هم نو په دې کې څه انکروچمنت او څه داسې چې باقاعده چې کوم دینو مطلب لکه هغه په هغه کې بلدیاتی ادارو یا چې کوم دل نور متعلقه ادارې هغه الاټمنت کړو هغه کرایان غشتل هغه دغه کوله کړه کړه چې امپریس مارکیټ مونږه صحیح جی مثال ورکول شو ٹھیک هغه جیبونه په ګرم کړو ځان لا نو هغه مطلب یو کو جیبونه هم ګرم کړی بل دا چې مطلب لکه یو هغه لیګل د طریقې سره هغه چې کوم دی الاټمنت هغه شته صحیح نو هغه پکې ملي امیټ شو جی بل وخت د بنګال خبره دال نو هغه کې دا ریګولرایز کې نو هغه خبره چې کوم دی نو دلته چې کوم یو خو خدا وشي سرکاري ملازم چې کوم دی هغه ډول نېشنل نه دی پکار جی سرکاري ملازم ډوئل نېشنل نه دی پکار جی د قومي اسمبلی صوبائی اسمبلی یا د سېنات ممبر چې کوم دی نو هغه ډوئل نېشنل نه دی پکار سونه د سېنات ممبران سونه د قومي اسمبلی ممبران نه اهل شو د خپل سیټونو نه لاړ بالکل جی کوس شو بل خو چې د زلفی بخاري معاملې را دي نو ځکه نه وی چې خیر دی چې کوم دی نو دغه کوي ٹھیک ته جی فارن نېشنل بیالتا ساری صحیح جی د دې فارمولې د ریلیف ته ډیل له کله اسې ضرورت ته نظر ضرورت دا دغه ډبل سټانډرډ ډبل سټانډرډ دی ٹھیک ته جی پوه شو کنه دا یو ته په یو سترګه کتل او بل ته په بل سترګه کتل صحیح جی نو ګوره حالانکه کیبینټ میټینګ چې کوم دی نو هغه اساس هغه دی کنه صحیح جی هغه کې دستا د ملک د ډیفنس حواله سره فیصله کیږي دستا د ملک د اکانومي حواله سره فیصله کیږي دستا د ملک
مختلف دا خفیا دا زونه جګم دین هغه کې ډیسکس کیږي او هغه کې دا خیر دې کده فارن نیشنل جګم دین هغه پکې زلفی بخاری پکې ناستی صحیح نو هغه خیر دې او سرکاري ملازمت کوي یا قومي سملې کې بسنډ کې کډبول نیشنلی نو هغه بیا دا فیصلہ کړي وا ٹھیک ته نو هغه دغه څه مطلب لکه د لکا سر انداز کیږي پر انداز کیږي ډېر لوی اثر دلته کوم نو دلته به یو دغه کې وي چې یو وکیل به واپس شي دا مطلب لکه جی دا خو دغه څه کوم نو پیندل سم د سمبر د دولت اتل چې کوم د سپریم کورټ فیصله دا جی چې هغه ډول نېشنل چې کوم نو هغه سرکاري ملازم نشي کېده نو دا خو پدی باندې د دې پدې اطلاق کیږي بل به واپس شي زلفی بخاری کیس کې کوم عدالت دا فیصله ورکړي مطلب حکومت دے لار جوڑی سوال طریقے کار جوڑی آیا تو سپریم کورٹ کو کلیئر کٹ آرڈر استعفی یا جکم دے نو مطلب لگا دوه نیشنلټی د دې یو نه بچ کم دین مطلب لکه یو بکی د ای سی ال غنوم سومره په اسانه دغه شو سره ولکم لای کې دی شي بهرحال خدای دیو کی چې مطلب عمل درآمد پیوشي سر راځو بل خبر طرف ته نړیوال اهمیت هم لري سیمایز هم لري د افغانستان لپاره هم پاکستان لپاره هم او امریکا په شکر گزار ده چې کم طالبانو مذاکراتي ټیم دی هغه ته په سانتیاو ورکول باندې امریکا وی چې موږ د پاکستان ډیر شکر گزار یو دا خلمی زلمی خلیل ذات چې دی هغه مطلب د کتی سوره دو دلته راغله پاکستان په دوره باندې آدمی شي سره شامل محمود کوي شي سره دغه سفر ډیر کافی اکټ دی بیا کابل ته لاړ ها جی اول تاغه چې کم نه کم دا دغه چې کم امریکای سفارت خالي اړه نه کم اعلامیه د دې حواله سره جاری شوی ناغه کې دا چې دا پاکستان چې کوم دی هغه فیسیلیټیټ کو دا جی مذاکرات موږ پاغي باندې شکر گزار دي هغه نه مخکې داسې اطلاعات راتل جی چې شاید زلمی خلیل زاده هغه انډین پرس حوالے سره چې هغه چې کوم دی نو پاکستان ته ویل چې هغه دی پل افغان پالیسی چې کوم دی نو هغه بدله کی جی یعنی بیا هغه ډوم مور والا خبره وا بالکل یقینا هغه ډوم مور چې کوم هغه ناره هغه امریکای لا پرې خنه دا هغه پر خپل ځای باندې چې کوم دی نو شته دي او د امریکا چې کوم دی د افغان پالیسی حوالے سره پاکستان ته عمر غسه شک په شوبه پن سترګ ګوري جی جی او کم از کم پدی اعلامیه کې چې کوم دی نو دا څه خبره نشته دي بدایت خو کوم دی نو مطلب لکه دا داغي شکریا ادا کړی دا او مخ کې یو مرحله بیا داسې مدد لیشي جی چې دا خبره چې کوم دی نو امریکا یا نور ملکونه هغه د پاکستان خلاف هم استعمالول شي صحیح چې دا بتا سو چې کوم دی وای چې موږ چې کوم دی نو پاغي باندې ساسر سخت نشي طالبان سره موږ سره دغه نشته دي او چې کله موږ تاسو وي نو تاسو چې کوم دی نو هغه راولې نو بیا څنګه څنګه دا داوا کوي چې نشته بهرحال ډېر کتون کو ډېره مهمه خبره ده حقیقت د ډو مور خبره له امریکای پرې خنه ده خو څنګه چې ارشاد سی ویل چې د اعلامیه کې هغه عنصر لږ شانته کم ښکاري بهر حال یو اهمیت ته د خبر په خپل ځای شته دي نور هم مو سره مهم خبرونه دي بی آر ټی لوجې 13 ورځې یو زنانه مړه شوې ده بیا د وزیر اطلاعات شوکت یوسف زی صاحب بیان هم راغلی دی دغه بګدو ارشاد صاحب ته دوی نظر او تبصرو په تاسو سره شریکو خو خپل وړه شانتي ده ما چرته دی ما مو سره اوسه جی کتن کو په خبر نظر کې یو وار بیا هر کله بی آر ټی یو ډېر ښکلی لوی پراجیکټ دی خو تېره ورځ یو پیښه وشوه چې کم ټیسټ ډرایو کې د یو زنانه د حادثې ښکار شو هغه په حق رسیدلې ده سر دغه پیښه رامخې ته شو بیا د بی آر ټی حوالې سره سم داسې عجیبه خبرونه راځي مسله ده کنه وایي چې مختلف مادغان لوزي سو کوم نه وشه مادغوال وته خو چې مرض والی دي نو یار سو کوم مرض والو دا بی آر ټی دا دغه یو داسې مطلب لکه یو خبره یو داسې مطلب لکه حکومت د پاره یو سټیګما مونږ په نه چې سټیګما جوړ شي وي دا جی جدي سره ریلیټډ ار څه خبري ٹھیک ته جی
عام مطلب لکه په روتين کې بشمه دا واقعيات کې بشک د ګرشک نشته دي ٹھیک چې انسان ژوند ډېر ذات قیمتي دي ښه جی او ډېر مطلب لکه د انسان د ژوند قیمتي سم نشته دي جی خو دا دکه مطلب لکه په پون ورس کې ونه سونه حادثه شي بشمه حادثه شي دي لوم په دې په خبر کې ٹھیک په هغه کې چې کم دي نو خلک چې کم دي نو په حق رسیدلې دي ٹھیک تخمین شوم دي پکې صحیح جی خو هغه دا مطلب اهمیت چې کم دي ملون شو جی و دا د بی آر ٹی چونګه د بی آر ٹی سره چې اوس اره خبره راشي هغه د فورن چې کم دي نو خلک په ټول ملک چې کم دي نو دا یعنی د موږ چې کم نېشنل میډیا دا جی جی هغه هم دې ته کافی اهمیت بغیر خبر تنقید پہ حکومت کی نہ بی آر ٹی کرے نہیں کرے سر الگ متل مسئلہ کشمیر وغیرہ بی آر ٹی دیتے جوڑا سر یہ خبر ہے ٹیسٹ ڈرائیو دا پار الگ انتظامات قبول نہیں پکار چلا کدا خټس ډرایو دې پکار خو چې دغه بیا دا چې د موږ خلک هم چې کم دي لاغي کم خا جی هغه دغه نشته په نشته په نشه شعور نشته دي ټیک یعنی د موټر وای چې کم دي کنه دا بیسیکلی په موټر وای باندې پیدل خلک چې کم دي جرم دي دغه جرم دي جرم دي بالکل جی زمونږ اس دلته په خبر د موټر وای چې چالو شو ټیک یو میاشت نیمه پس دلته یو کس راغی خا جی اگر ډېر ځان سے پرچا دوڑا وا خی و یو کو دے خلق چې کم دے گاڑی پرچا کئ ٹھیک او دا موټر دے پولیس والا ز پرچا کڑے ما خی جی او دا کو ما جے کم دے دون جو زمانے زمانہ واغشتلا ٹھیک نو س گاڑی خونو ما نو ما بیا و ز ډېر غشی کم دے چې ته چې کم دے نو مطلب لکه تا گاڑی نه وے ٹھیک او دا خو جے کم دے په موټر وے باندې دا دغه شي کم دا فینسینګ کړي دے کم دا جالې دوړ سایت دا خالدار تاونه لګولې دي دغه کړي دا دی د پاره چې پدی باندې پیدل لګ نه وړي کې پدی باندې وختل وختل شروع شو خو دا خو باید وخت یاد سی کیږي هغه مو ګاډي کم زی هغه هم په خطر کې مغه کنه چې هغه هغه په دغه ګاډي چې کم نه یو ګاډي هم دغه شنو په پسې لاین لګی دلی بالکل دې دا پاره چې فینسینګ شي هم دې دا پاره چې پیدل خلک نه ایون چې زناور هم نه زناور هم نه راځي بالکل جی دې دا ساتي نو دا ته مونږ مطلب لکه خلکو چې جنگل لګیدل په کار دا شي مطلب لکه د دغه خوده کې د بی آر ټی دغه والي سره یو دا جی غفلت چې دا دغه بی آر ټی خو تاسو جو جوړ ک جنگلې مولا ګولې جی خار تاسو په دوه ایسو کې تقسیم ک کم کم ده کې بی آر ټی ته لیدا ٹھیک داخل ک به اوړي اوړي سینګا ډیر زینو کې د خلکو د پیدل خلکو د پاره د سړک نه یو غړ بل غړ ته یو یو مل پاره چې کم مزل لې جنو صدقه نشته کنه بالکل اوس نو دا چې کم دینو یو غټه مسله ده صحیح جی پکار دا چې پدې کې چونکه دې کې د منصبو بندې فقدانو جی پراپر چې کوم دې نو پلانینګ نه شوی ٹھیک نو دغه د پېډستریانز د پاره چې کوم دې هغه کې څه د هغه خیال نه دی ساتل شوی دا اته څه دغه سي هغه خیال ساتل شوی نو دا څه به کوم دې نه کېدل صحیح جی بالکل کتون کو ارشاد صاحب ډېر خپل دغه وکړه ډېر بیلانسډ خبره وکړه چې حقیقت دا یو خو څه پلانینګ نه دی شوی بل خو چې زمون خلکو کې پوه هم نشته چې کم فینسینګ کیږي دا غي مطلب دای چې را پاغه باندې خلک را ونړي خو حکومت له هم په کاروي چې کم کار کی دا غي پوره پوره پلان پلانینګ سره وکړي چې مطلب دا دی کې څه راتلې شي سر زو بل خبر دی مهم خبر دی د امنیت حواله سره گوادر کې تر هغه حمله کې دوا سکیورټي اهلکار شهید شوی دی یو جو بل دی زمون بلوچستان چې کوم دی کړم جی هغه کې دا وخت څه مطلب لکه روان دی بلوچستان کې چې څومره بدمنی دا یا څومره چې مطلب لکه د امن امان مسائل دي جی دا هغه ټول بنیادی وجه گوادر دی صحیح جی کله چې د گوادر رپورٹ منسوبه شروع شوه دا جی دا هغه وخت نه چې کوم دی نو د بلوچستان کې د سازشونو یو نو د دواله سلسله شروع شوه دا ٹھیک د دنیا د مختلف ملکونو چې کوم دي هغه خفیہ ایجنسیان یې الته لګیا دي کار کوي خصوصا د موږ دشمنان چې کوم دي هغه الته ډیر ذات اکټیو دي په هغه وخت مثال د کلبوشن یا ونی ولې شو دا غزې نه دا خو مطلب دا کلبوشن خو کوم دي هغه د سه دا غنه علاوه چې کوم دي مطلب هغه ملکونو چې بظاهر چې کوم دي هغه زموږ دوستان دي زموږ سره تعلقات دي ٹھیک خو هغه هم پدې کې چې کوم دي لاس وهنه کوي جو لاس وهنه نه شي هغه زما په خیال چې هغه د انډیا نه هم زیات چې کوم دي پدې کې اکټیو دي صحیح جی ٹھیک او هغه دا هغه چې کوم دي نو سره موږ سره دا
یو خدای جه مطلب لکه داس سے پروجیکٹوں نا کامیاب شی جی جی نو پاکستان جے کمنے نا اقتصادی طور بانے مضبوط شی جی او جے کل اقتصادی طور بانے مضبوط شی ٹھیک نو بیا بعد اخی جے کمنے نو نہ دغه خلکو دا مالی امداد محتاج بپات شی نہ بعد ائی ایم ایف محتاجی وی ٹھیک او چے ائی ایم ایف محتاجی نشی اوزی بیا دا اخی چے کم شرطوں نا یا کم اخی چے کم مطالبی دی یا لڈو مور والا خبر ہے کہ بیا مون تے نشی کولے گا جی او خو جے مون ک لگا خوا دی خواکو مونگ تو ڈو مور کو ڈو مور نوی جو بیا جے کم دین استاد سے قسط بند ہے دا پریس در ترمیم براشی ہو دا براشی ہو اگر براشی ہو پابندیاں نے بولے گو دا بولے گو اگر بولے گو ٹھیک نو دا خبر دا چھے دا دا مونگم دا گا اور ٹول نگٹ دا گا چھے چین جے کم دینو جی دا گوادر پلار اور گوادر جے کم دینو بیسیکلی اگر چینیانو تا فیسیلیٹیٹ کولو دا پارا ٹریڈ بدا گا کی گی جی اور دا سی پیک نو دا گوادر چې کوم دی هغه پدې کې یو مین دغه دی کنه صحیح ریزن دی چې دا گوادر په وجه باندې دا ټول اړې غړي نو دا انت چې کوم دی په دې ټولر سهمیت د گوادر په وجه دی او جی ٹھیک د سی پیک چې کوم دی سی پیک څه دی گوادر تلار دی کنه چې گوادر نه به سی پیک تلار خو څه فائدہ صحیح نشته دی ٹھیک یو سړک دی چې هغه گوادر ته رسی ٹھیک نو گوادر کې بدمنی خاص په گوادر کې کیږي جی نو هغه د هغه خلکو کامیابی د چې کم چې مطلب لگا زمونږ دشمنان دی یو څوک چې غواړي چې د گوادر د پورت د منصوبه د ناکام شي او سی پیک د ناکام شي ٹھیک او چین د چې کم د مخ کې رسای ملو نشي او پاکستان د اقتصادي طور باندې ترقی ونه کی جی دا د هغه خلکو سازشونه دي چې هغه لګیا دا کوي بدقسمتی دا ده چې دې ته کوم دین دلته زمونږ لوکل فیسیلیټیټر ملو شي جی. او هغه فیسیلیټیټر ولې ملاوي کی دا زمونږ د پاره کوم دین د سوچ خبره چې آیا زمونږ پالیسیانو کې صدا څه خامیاں نشته دي ټیک دا څه د خلکو مهدویا میا نشته دي جی مونږ چې استعمال چې هغه استعمال کی څه ټولې چې مطلب لګته چې کوم دین هغه دغه د مهدومه احساس دونه زیات شي جی نو هغه بیا الټیمیټلی هغه ستاسو دشمنان چې کوم دین هغه استعمالول شي استعمالول شي دا پاره وړه اسان ده چې روټ کاس دې هغه ختم کی کنه چې مرس کم جړړه دا ٹھیک ته جی هغه ختم کی او هغه جړړه دا چې بلوچستان ډېر مود چې کم دین هغه نظر انداز کړی شوی دی په ترقیاتی عمل کې ٹھیک ډېر مطلب لګا دغه مداغه چې هغه د حقوقي بلوچستان پیکیج او پته سس پیکیجونه میکیجونه صحیح جی خو عملا په ګراوند کې چې کم دین ٹھیک هیڅ هم نشته د گوادر یا د سنور علاقې اوس هم ملته د سکلو به پکې نشته نشته دی بالکل نو دا خبرې چې کومې پوری تا د خلکو د احساسي مېرومي ختمول د پاره سو کوټلې ګامون نیو جوړ کړي ټھیک نو بیا په دې خلکو ته د غشان پیښه برازي صحیح جی سر مو سر وخت پیخي ختم دی خدا خبر ډېر ذات مهم دی توایان ډېر ګران شو سر توایان خدا خود خپل څه کم دی نو مطلب لکه قومي سملې قائمه کمیټې کې دا خبر راغلی چې 15 شو په دوی دا وغه په 500 روپے خرڅيږي چې کوم خرچه پیدا دی هغه په 15 شو پیدا جی جی او 500 روپے باندې په مارکیټ کې هغه خرڅيږي صحیح جی دا ټیک دی دوی دا کنه هغه د 15 شو په خرچه دی ټیک 15 شو په کې دا اول سیلر ګټه واشه وا صحیح جی 15 شو په کې د ریټیلر ګټه واشه وا 15 شو په کې د ډیسټریبیوټر ګټه واشه وا ٹھیک 15 روپے پکې چې کم دي نو د ډاکټرانو جی پتی نو څه یو نیم سل توره سي یو نیم سل کې او یم ظلم دي هم ظلم دي زیاتې دي کنه مطلب دنیا یو کاروبار کې 100% ګټه نه وي صحیح جی ته ایور چې کم دي نو هغه 15% نو والا د شلو فیصد یا 15 فیصد د بوله کم دي نه زیات ٹھیک بیا چې کومه هغه مور دین 1000 هغه بیا ظلم دی کنه صحیح جی نو دلته مطلب موږ 100% وځه ډیسټریبیوټر لم 100% کا د ریټیلر لم 100% او سیلر لم 100% ٹھیک نو بیا هم چې کوم دی د سل روپو نه زیات نه دی نه دی او جی د ډاکټر هغه کمیشن هم پکې والی نه ست ٹھیک 120 روپو نه زیات نه دی صحیح جی نو پینیم سو ماده د وجه دا کم مطلب لکه دا غره دا چې کوم دی وای چې دا غره دا د حکومت باندې کوم بوج راشي کنه ټھیک دې خدا وو چې کریک ډاون وکړم خو هیڅ سم نه کیږي صحیح جی هم د قیمتونو بغي د قبر د ډیر مننه سر په دې ډیر بحث کې دی چې ټانک یو سر او ډیر بالکل وکړه په اخره کې سر چې قیمتونو هم د قیو سکې دي نشي کې کریک ډاون کیږي او کنو د حکومت د پاره یو لمحه فکریا ده باید چې دوی خپل ریټ هغه قائم کړی وخره سي پروګرام سر ته یاد وړو الله پامه